السلام علیکم ملګرو یو ځل بیا زما کله کو کی ګران فیسبوک پیج یوټیوب چینل کې لایو رول مو یاد غل دی خیر سره لوندې د کمر سر سایت طرف ته مو روان یو پاڑ کې دې ګا سره د نکریزو جنگ دی د محمد اسیف ورشید دی شوکا دی زویدی محل چطر خیل کل دی گلان موی و کزن محمد اسیب مصر غدیو دی خیر اصرا اپوزټ کوه نو کوه خو مخکې دی کنه او موږ دې ځای کې بس دینې دې ځای ته راتللو بس بینه نه ورشي دي خیر سره سی
وہ لگا مجھے تو اڑو چی کرے والے بولا السلام علیکم وعلیکم خونه گئے کنا پٹی دی بوند سلام او جو کنا دیت دی او نہ دیت می او شو از اول دغه سی خا دادی پی سی بوده ده ان شاء الله دی خیر اسا او خدای دی به خیر او بخیریاتو کی امین او الله دی به خیر او شی امین ای ټول تور سارو دی خدای پردا او سوتی او دا ډیری خدای په امن او په امان کې خپل کور ته ورسي باقي ټول مسافر سلام کوي یارو ارون السلام علیکم مبارک شه ایڈوانس ایڈوانس مبارک شه ایڈوانس او ته په کې نه غزاله دا څنګه چې الله موږ خو وځي کنه ته په ځان رويستي خو ته مو خل له وزګری جنا یو رور د قادر خان نومه د ایجه خونه تاسو سپیشل سلام مو پشل زلی سلام ودا قدر خان اورورا السلام علیکم السلام علیکم گل وسه طول مسافر ما زغه خانه گه بگی خراشا الا بین روشا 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 مو تروشا روشا دی روشا ته تیت کی رولی کوم نه تیتو پس خو زونس خو کی کوم نه ته تیت کی رولی حدا ها یوسف بودی شو که جوین شو و ایدو ریمان خانه و امتیاز محمد امتیاز در عمر گل اکبر حسین ارمان خطک عبدالباسط ملنگ قادر خان کامران زمان حجمر خان پی پتان خطک محمد ارون مدسر شاه امجد خان صدام خان تازه گل نادر خان صادق خان شهزاد افریدی نور کیٹی که حیات خطک فضل خان سعید گل و الیاس محمد امجد زمانج خطک کرنیل خان تین تین خان احمد ایفانی ایان گل و نور الحسن امر افزاد عشق خان خالد امید سردار نمان یاد آخر کی ایلم خان ذاکر اللہ نور زمان نمان رشید عثمان زیر محمد اسید محمد ارون شاید اقبال خان خانی لرسین اختر نواز خورشید خاطک دا ټول جوائن دی ټول ته مې درنه دی سلام کبیر خان ارشد خان دادی محمد اسیب دی نکریزو جان د دکرول دی د کمر سر کوار سر نږدې دی ویلی ویلی خدا چپا جوڑا ما چپ خدا چپ ویلی خبریو کدا دو سوک دے دو سوک دے کی دو سوک دے کی یا تیتی دے تو تیتی شے لائی گی گوڑی موٹر سیکل پریج دا غلط دلی بھی کنی دا جی دی کنی دا جی دی ہاں شبی دا دورا کری دا کنی او نورزاد گل ما فہد علی او کبیر خان مالا که کبیری شیخ بیرا غلی رولو بنا وڑ جان دے مڑا رولو بس اسے پرولو مجھے رولو دو دا دے جانج دا گڈ جانج وی دی وے یا دا جانج گڈ وی ملا کا کوئی محمد دا کی وضاحت ہو گا صح بلا نہیں کوئی یا تو شی وضاحت کو دی وضاحت نہ شم کرے دا بجلی چا
دوڑا ودی گپ شپ تو پورا گرم بو گرم بالا می دو گول رونو بگی گتا وعليكم السلام إبرار حسين هارون سوري بس هغه چې سووي هغه اوس نشم یاد هارون سم شه لکه طریقې سره کنه مثال ګرمي ده دا د شي خندوګونی ما کوه خندوګونی ما کوه هلته ببر مواله هارون ته ویشه بس خندوګونی ما کوه خپل هلته ناست یو ګرم کوټه کې وو دلته ګوره خپله خو موږ یوازې ملرې ځای نه رولو کوزړې نه پاره کمر سر ته ختن دي سم پوهېږي ماجي دا رنګ دې ډېر ښایسته اچولی دی ګوتي ګوتي موسه نه ها ها مهرباني مهرباني مړه په 40 روپۍ اخېستې ډېر وخت نه تقریبا 8 سال نه دولس ډېر ښه ډېره مهرباني ټولو ته پدوه اوسه کې الګا ایج ټولو ته مو در په سلامونه عمره مبارک شه ډېره مهرباني ته و ډېره مهرباني دی لورا محمد هارون خان دې در پسی خان دما خان دې ها نه به ګاب شپ په ګلو وای ګاب شپ لایفتا او مو ته ته سي نو نو تو نه شي کور کې جوړه جوړه کې جوړه شا جوړه ده یا خو تو په ګډر رغور زی دي تو تو په ګډر رغور زی دي یا سره بس داخ ته دو به هغه روز ده چې بس راغلی یو بس سبو به چې خیر سره غوي بس دولېبي نیکو بيبي نسکریم ولا ولا وای جی کنه یعو بار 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 دې کو بار دې 2 منټه پاس کنه به روزا کنه لکه واخلې او سیرن دې ته وولو او د غول ولا کی جن غین نه اوسه بګی چې شي دمونه دباوی یا بګی پروتین به سکریم نه ولا کی شي شاور سره نه روشي او بیرج بګی پروتین نه ولا کی شي نو ورسې نه نه بس دې مو شو دې ولا کنه هغه و خور سره دی څنګه کوم ځای کې و خور هله کو سکه هو زه څه ډیسکس کوي څه ډیسکس کوي ویډیو باندې ان شاء الله بل نوی کلیپ سره وګورې او سودي خار سره اجازه ته غوړې وسو بل کلیپ کې وګورې او پېرو شي ان شاء الله دا واخلو دما بګیولا دما خلو لګه شاته دا تیار وسو بل الله حافظ الله